بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا سواء الطريق. دا کوم کتاب چې موږ نن شروع کوو د دینوم د شرح التهذیب. دا در حقیقت دو کتابونه دي، یو متن دی او بل شرح ده. د متن مصنف علامه تفتزانی صاحب دی او د شرح مصنف علامه عبد الله یزدی دی. نو موږ د دوه کتابونه وایو، اول به متن وایو بیا به د هغې شرح. الحمد لله الذي طول تعریفونه هغه الله تعالی له ثابت دي، هدانا سواء الطريق چې مونږ روان کړي یو په سیده لار. ټول تعریفونه خاص الله تعالی له ثابت دي، هغه الله تعالی چې زمونږ رهنمایي کړي د سیده لارې ته. ټول تعریفونه هغه الله تعالی له ثابت دي، هدانا سواء الطريق چې مونږ یې چلولی یو په سیده لار. لاندې دې شرح ته ګورئ. قوله الحمد لله، شارح به د ماتن دا کم قول الحمد لله چې د دې په تشریح کې یو څو خبرې وکړي. اولنۍ خبره د یو اعتراض به دوه جوابونه ذکر کړي. دویمه خبره په دغه جواب ثانی باندې به اعتراض کوي او د هغې نه به درې جوابونه ذکر کوي. دریمه خبره د حمد اصطلاحي تعریف پکې. څلورمه خبره د لفظ جلاله وضاحت پکې او پنځمه خبره بیان د یوې نکتې پکې. دا څو خبرې پکې؟ پنځه خبرې. اولنۍ خبره دا ده چې د یو اعتراض مقدره به دوه جوابونه ذکر کوي. دویم په جواب ثانی به اعتراض کوي او د هغې نه به درې جوابونه ذکر کوي. د حمد اصطلاحي تعریف پکې او د لفظ جلاله وضاحت پکې او بیا به بیان د یوې نکتې کوي. په دینننی عبارت کې چې الحمدلله افتتح كتابه بحمد الله بعد التسمية اتباعا بخير الكلام واقتداء بحديث خير الأنام عليه وعلى آله الصلاة والسلام. په دې عبارت کې به اولنۍ خبره کوي چې یو اعتراض مقدر او د هغې نه به دوه جوابونه ذکر کوي. دغه اعتراض او د هغې د جواباتو نه مخکې یو خارجي سوال دی. هغه دا دی چې دا قوله کې دا ها ضمیر راغلی، دا ضمیر غایب دی او ضمیر غایب په ماقبل کې مرجع غواړي. او د مرجع درې قسمونه دي: مرجع لفظي، مرجع معنوي او مرجع حکمی. نه خو په ماقبل کې په لفظونو کې مرجع شته چې دا ضمیر غایب راجع شي هغې ته او هغې مرجع شي، نه معنن مذکوره ده او نه حکمن. نو دا ضمیر غایب چې دی چا ته راجع دی؟ ذکر د ضمیر غایب بغیر د مرجع نه دا جایز نه وي. دلته به اضمار قبل الذکر راشي او اضمار قبل الذکر جایز نه دی. د دې دوه جوابونه دي. یو جواب دا دی چې دا قول عارض دی او عارض په خپل وجود کې محل ته محتاج وي، لکه تورواله، سپینواله، دا شجاعت، دا اعراض دي.
دا اوصاف دي، دا یو محل غواړي، دا یو موصوف غواړي، دا قایم وي باغې پورې. نو دغه شانتي دا قول دا هم یو عرض دی او دا په خپل وجود کې محتاج دی یو محل ته او هغه محل قائل دی. نو د دې ضمیر مرجع هغه قائل دی. دویم جواب دا دی چې په تتبع او استقرا سره دا معلومه شوې ده چې وسیدونه داسې دي چې هلته ضمیر د ضمیر غایب مرجع جوړېدی شي حکمن. یو پاغې کې اسم د جلاله شریف دی، دویم اسم د مصطفی صلی الله علیه وسلم دی، دریم مصنف، څلورم شعائر، پنځم محبوبه، شپږم سیف یعنی تورا، اوم فرس یعنی اس. دا وشیزونه داسې دي چې دا د ضمیر غایب مرجع حکمن جوړېدی شي. یو په هغې کې مصنف هم دی، نو د دې ضمیر غایب مرجع هغه مصنف دی. دا خو خارجي اعتراض. اعتراض دلته دا دی چې هغه اصل د دې الحمدلله افتتح کتابه بحمد الله سره علامه یزدی د هغې جواب ذکر کړی دی. اعتراض دا دی چې دا کتاب په فن د منطق کې دی او هر مصنف چې یو کتاب لیکي نو په کم فن کې چې لیکي مقصود د دغه تصنیف او د دغه کتاب دغه مسائل د فن وي. یو سړی په فقه کې کتاب لیکي، مسائل فقهیه دا د مقصود وي. نو دغه شانتي دا کتاب په فن د منطق کې دی، نو مسائل منطقیه دا مقصود. مصنف علامه تفتزانی سے خپل کتاب د بسم الله نفس په الحمدلله سره شروع کو. اولی بسم الله راوړو بیا الحمدلله راوړو. نو دا خود مقصود پرې خودو او په غیر مقصود کې لګیا شو. که مقصود خو مسائل منطقیه فکار داوه چې د شورون مسائل منطقیه ذکر کړی، نو د مقصود پرې خودو په خلاف مقصود کې لګیا شو. دا ولی دې بر دینه دو جوابونه ذکر کړي. یو جواب دا دی او دې سره سره بل اعتراض هم دی، هغه دا چې د بسم الله ولی مخکې راوړه او الحمدلله ولی رستو راوړه. نو دی به د دې دوانو اعتراضاتو جوابات ورکړي چې بسم الله نه پس الحمدلله راوړه، دا ترتیبی چې ورکو نو د دې جواب هغه اتباعا بخیر الکلام دی. او دا دوانه ولی راوړلی، بسم الله و الحمدلله ولی راوړلی، نو د هغې جواب په اقتداء بحدیث خیر الانام کې ده. اول اعتراض دا ده چې دا خو د خلاف مقصود کار کړی دی
مقصود پر خودلې دی. دویم اعتراض دا دی چې دا ترتیب ولې ورکړل، اول بسم الله او بیا الحمدلله. د چې دا کم دو جوابونه ذکر کړل دي، دا اولنې عبارت افتتح کتابه بحمد الله بعد التسمیه اتباعا بخیر الكلام، دا جواب دی د قدویم اعتراض چې هغه په ترتیب باندې دی چې بسم الله ولی مقدم کړه او الحمدلله ولی مؤخر کړه. دویم اعتراض چې کومو چې هغه موږ اول کړو چې دا خود خلاف مقصود وکړو او مقصود پرې خودلو، دا بسم الله والحمدلله ولی راول دي، نو دای د دې وجې نه راول دي چې اقتداء کړی ده په حدیث د خیر الانام باندې، دا واقتداء به حدیث خیر الانام. دا جواب د هغه اولنی اعتراض ده چې د خلاف مقصود کار کړی دی. اوس عبارت ته ګوره. الحمدلله قوله، دا قول د ماتن، الحمدلله چې الحمدلله ده. افتتح کتابه، شروع کړی دی علامه تفتزانی چې خپل کتاب الحمدلله سره بعد التسمیه رستو د بسم الله نه، اتباعا بخیر الكلام، د وجه د اتباعنا په خیر الكلام پسې، خیر الكلام یعنی قرآن کریم، واقتداء بحدیث خیر الانام، او د وجه د اقتداء په حدیث د خیر الانام، په حدیث د هغه چا چې د ټول مخلوقاتو نه افضل له، علیه وعلى آله، په داود د په آل باندې د صلوات و سلام. دا اعتراض او جواب په علمی انداز کې هم تاسو کولای شئ. اعتراض داسي چې ستا دعوا مقیده ده، افتتاح بالحمد بعد التسمیه، دعوه دا چې مصنف د خپل کتاب شروع د بسم الله نه پس په الحمدلله سره ولی وکړه، دا مقیده ده، یعنی الحمدلله د بسم الله نه پس ولی راوړل، دعوه مقیده شو. او دلیل چې د کوم ذکر کوي چې اتباع کړي د خیر الکلام او اقتداء کړي د په حدیث د خیر الانام باندې، دا دو جوابونه چې د ذکر کوي، نو دا جوابونه چې دي دا د دې دعوی سره موافق نه دي. اولنې جواب خو موافق دی چې د بسم الله نه پس الحمدلله ولی راوړل، نو د دې وجه نه چې اتباع کړي د خیر الکلام، او په خیر الکلام قرآن کریم کې هم دقه شانتي اول بسم الله بیا الحمدلله، خدا دویم دلیل موافق د دې دلیل دعوی سره نه دی، نو د مناظره په اصطلاح کې دې ته ویل کېږي چې ستا تقریب تام نه دی، دلیل دې د دعوی مطابق نه دی، دعوه دې مقیده ده الحمدلله بعد التسمیه سره، او دلیل دی عام راوړی دی، مطلق راوړی دی، نو دلیل موافق د مدعا نشو. نو شارحینو د دې جواب ذکر کړی دی چې دلته اصل کې دوه دعوی دي، یو مطابقی دعوه ده، هغه دا ده چې د حمد مقید دی په قید د بعد التسمیه باندې، دا مطابقی دعوه ده، او په دې کې دنه یو تضمنی دعوه ده
چې دا دواړه ولې راوړل. دا اولنې جواب دغه مطابقي دعوی چې بسم الله نفس الحمدلله ولې راوړل، دا مطابقي دعوه ده. نو دا هغه جوابي ذکر کړو په اتباعا بخیر الكلام سره، او کومه چې تضمنی دعوه او مدعاوه چې هغه داوه چې دا دواړه ولې راوړل، اتیان بهما ولې کړته. نو واقتداء بحديث خير الانام چې په هغه کې اقتداء کړی دا په حدیث ته خیر الانام، او حدیث د بسم الله په باره کې عمر غلې ده کل امر زیبار لم يبدا فيه ببسم الله، او دغه شانتی دا الحمدلله په باره کې عمر غلې ده کل امر زیبار لم يبدا فيه بالحمد لله. نو دا اولنې جواب چې ده دا د هغه دعوی مطابقی د پاره راوړل چې هغه الحمد لله راوړل دی بعد التسمیه، یعنی افتتاح بالحمد بعد التسمیه دا مدعی مطابقی دا. اتباعا بخیر الکلام دغه مدعی مطابقی جواب ده، او مدعی ضمنی هغه اتیان بهما ده چې دا دواړه ولې راوړل. نو اقتداء بحديث خير الانام د دې وجه. بل د ابتداء ایونوي د دې جواب دا ده چې د تفاعل کړي دي چې دا شروع ده او د الله په نوم د الله په تعریف سره چې کله شروع شي نو هغه سبب د فتح وي، نو د تفاعل کړي دی په دې کې. اتباعا بخير الكلام واقتداء بحديث خير الانام دا مفعول له ده. افتتح كتابه بحمد الله بعد التسمية دا معلل. اتباعا بخير الكلام واقتداء اتباعا او اقتداء دا دوانا مفعول له ده. او دا مفعول له دا پارا اولنې شرط دا ده چې دا به مصدر وي، دویم زمانه به د فعل او د مفعول له یو وي، دریم دا ده چې فاعل به یو وي، او څلورم دا ده چې په دغه مصدر کې به د علت جوړېدو صلاحیت وي، او څلورم دا ده چې دا به د افعال قلوب نه وي، د دې به د زړه سره تعلق وي. اوس دلته اتباع او اقتداء دواړه مصادر دي. دویم د دغه فعل افتتاح ته د دې او د اتباع او د اقتداء زمانه هم یو ده، فاعل هم د دواړو یو دی چې هغه علامه تفتزانی صاحب دی. د افتتاح او د اتباع د دواړو فاعل هغه علامه تفتزانی صاحب دی. او د دواړو کې د مصادر چې دی په دواړو کې د مفعول له جوړېدو صلاحیت هم موجود دی، او د دې اتباع او اقتداء تعلق د زړه سره دی. نو د مفعول له چې کم شرایط او پکې هم موجود دي. نو دا افتتح كتابه بحمد الله بعد التسمية دا معلل. اتباعا بخير الكلام واقتداء بحديث خير الانام دا تعلیل دی. نو دا مفعول له شو، او مفعول له په دوه قسمه، یو مفعول له حصولي، یو مفعول له وجودي. دا په دغه دوانو قسمونو کې مفعول له حصولي دی، او دا مفعول له چې دا علت غایي وي د شي د پاره، او په علت غایه کې قانون داوي چې دا په تصور کې مقدم وي او په وجود کې دا د ټولو نه مؤخر وي. لکه هر مرکب چې موجود کیږي هغه د پاره علل اربعه وي، یو ته علت ماضی ویل کیږي، یو ته علت فاعلی ویل کیږي،
یو ته علت صوری ویل کیږي او یو ته علت غایی ویل کیږي. مثال لدی لکه کټ شو، د کټ لپاره لرګي او تختې دا میخونه شو، دا ورله علت مادي د دې نه کټ جوړ شوی دی. ترکان د دې لپاره فاعل له هغه علت فاعلی دی، او کم کټ دا صورت چې جوړ شي دې ته علت صوری ویل کیږي، او علت غایی په دې کټ کې کېناستل سملاستل دا علت غایی دی. په علت غایی کې قانون دی چې دا په تصور کې مقدم وي د ټولو نه. سړی چې کټ جوړی د دې لپاره یې جوړی چې دا هغه مقصود د دې نه دی چې دی به پکې کیني، دی به پکې سملي، او په وجود کې دا د ټولو نه مؤخر وي. نو دلته دا اتباع او اقتداء دا مفعول له دی، علت غایی دی. دا د علامه تفتزانی سے په ذهن کې مقدم و چې زه به اتباع او اقتداء کوما. د قرآن کریم د پاره اتباع راوړی دا او د حدیث د پاره اقتداء راوړل. دا دواړه لفظونه اتباع او اقتداء دا متحد بالذات دی او متغایر بالاعتبار دی. ذاتن دا دواړه یو شی دی او فرق پکې اعتباری دی. اتباع ویل کېږي هغه تابعداري ته چې هغه کې حکم وی او کنه وي، یعنی دا عام دی، حکم پکې وی او که پکې نه وي، یعنی دا بعد الحکم وی او کنه وي. او اقتداء ویل کېږي هغه ته چې هغه بعد الحکم وي. اوس موږ تاسو وګورو نو قرآن کریم کې د دې اتباع حکم نشته چې اول به بسم الله راوړي بیا به الحمدلله راوړي. او په حدیث کې موږ وګورو نو هغه کې دي کل امر ذی بار لم یبدأ فيه ببسم الله، الته حکم راغلی دی. نو بعد الحکم چې هغه ته اقتداء وي او بعد الحکم وی او کنه وی نو دیتا ویل کېږي اتباع. نو د قرآن کریم د پاره اتباع راوړی دی او د حدیث د پاره اقتداء راوړی دی. خلاصه دا شو چې دلته د هغه پنځو خبرو نه اولنۍ خبره کوله او هغه د یو اعتراض مقدر دو جوابونه. اعتراض داو چې تا خو د خپل کتاب شروع د بسم الله نه پس په الحمدلله سره وکړه، دا خو تا مقصود پرې خودو او په خلاف مقصود کې لګیا شو. دویم دا چې تا دا ترتیب دی داسې ولې ورکړل چې بسم الله دې مخکې راوړي الحمدلله دې وروستو. نو د دې اولنی اعتراض چې ترتیب دی ولې داسې ورکړی دی او دا دعوی مطابقی ده چې دا ترتیب می داسې ځکه ورکړی دی چې تابعداري مې کړې ده د خیر الکلام، هغې کې هم اول بسم الله بیا الحمدلله. او دا دویم جواب چې دا دواړه دی ولې راوړلي نو هغه دا چې دواړو په باره کې احادیث راغلي نو دا دواړه مې ځکه راوړلي دي، اتیان بهما مې ځکه کړی دی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا